یو سړی د کور کې د ښځې سره وران شو او ښځې مو وژل چې دوی انسان نه دی دا خو نه دی اوسپنه خو نه دی د هغې هم زړه دی د هغې هم وینه جوش کوي هغې هم بلډ پریشر هایک کېږي د هغې هم شوګر کمیږي زیاتېږي د هغې هم دماغ دي د هغې هم عقل د هغې هم کوسه کېږي غوسه شو تا ته یې خبر وکړه په تا ډېره بده ولګېده هلته پیغمبر سوی لا تغضب آغا کارونو نزان لری ساته ایتا غصه ترسی خطا غصه شوی ویزو خوز غصه شوی خانه واس غصه کانترول کا سنگ کانترول کم هدی خزی رمخی ندارش لگه لارشا بار تا ملگرو سر اکی نا گب شب والا گوان بیچی راشی طبیعت بدی سی طبیعت بدی برا بری لکه خوله رضی اللہ عنها قصه تا معلوم اگه سقی سیر خاون چې ورته زیهار یې ورته ویلي چې ته په ما حرام یې اوس ابن الصامت ولې دوی غوسه شو او غریب و او د دې به څه مطالبات و څه خبرې و په دې کې غوسه شو هغه ورته ته په ما دیسې لکه زما مور په خپله خوله وی بیا لاړ ووته وی غوسه شو هغه خولې نه هغوی خبره ووته بیا لاړ ووته وی بهر د ناستې ځای و هلته کېناستو د ملګرو سره خپلو همزولو سره او بیا غوسه سړه شو بیا راغی نو یې ډایرکت په ما باندې راته وو لکه زه یې رانیوم نو ما ورته وی چې د هغه وخته پورې به نه رانږدې کېږي چې څوک پورې د پیغمبر نه اجازت نه یې اخیستې تا خبره کړې ده نو ګوره د ده غوسه په څه سړه شو بهر ته ووت نو چې تا قسم خوړلی چې زه به دې ښځې دې مخې ته ناست یم او ښځې قسم خوړلی چې زه به د ده مخې نه نپوزم اخر به دا خبره یو بل بغربوي ده او یا به طلاق ترسي نو هوښیاره ښځه هغه ده چې د خاوند مخې نه لرې شي هوښیار خاوند هغه ده چې د ښځې د مخې نه لرې شي دغ شان چې پلار درته غوسه یي نو ته یې د مخې نه لرې شه د پلار غوسه به هم ختمه شي د هغه غوسه به کنټرول شي او د هغه د خیرو نه د هغه د ګزار نه ډېر څه نه به ته بچ شي نو هر هغه لار اختیار کړه چې ستا د غوسه کنټرول یي